درنو حضارو د پروګرام په دې روان بهیر او حساس پړاو کې یو ځل بیا ورځو د اساتذه کرامو د لیست وڅانګې ته د اساتذه کرامو د لیست او څانګې څخه راټولو په ډېر ویاړ په ډېر درنښت د افغانستان د اسلامي امارت د مدار شخصیت د کابل څخه راغلی ښاغلی زموږ د دې بابرکته غونډې ویاړمن میلمه حضرت مولانا حضرت بلال حنفي صاحب چې د لوټ په وړاندې تشریف راوړي تر څو مدرنې غونډې ته خپله په زړه پورې علمي وینا ورعرض کړي حضرت مولانا حضرت بلال حنفي صاحب. الحمدلله هغه خوشحالي نن بیا جوړه ده، نن بیا د صوفیانو کلی منور دی، نن به بیا څومره د رحمت ملایکې ګر چاپېرې ولاړه وي او د صوفیانو خلکو یقینا بختور خلک یاستئ. داسې مجلس درڅه جوړېږي، الہ العالمین مو آباد لره. عزتمندو زما د خپل ګلانو قاري صاحبانو فارغینو نه یو مطالبه ده، هغه دا دی چې تاسې فارغه شولئ، تاسو د الہ العالمین کلام سر ته ورسو او البته طالب جانه دا فکر چرته ونه کې چې زه اوس فارغه شم، زه اوس چرته حافظ شم، زه اوس واجب الاحترام شم. راځه خلکو هم محترم درته وایي او حفظ دې تمام کو، راځه په ځای کښېنه. نه دا چې دې اولس ته لحظه په لحظه تشویق کړی یې او دا چې ولس تا ته سترګې په لارو د یو ارمان دپاره او هغه هم ارمان دا و چې زما وړوکې طالب جان چې کله لوی شي ما ته به خدمت کوي. تاسې به په کورو باندې نه کښېنئ غلي، تاسې به د علم سلسلې ته دوام ورکوئ او تاسې به هم ټیټ علما جوړېږئ او بیا به دعوت خلقو ته کوئ، د الہ العالمین کلام ته به خلک رابولئ. اگر که ستاسو قیمتي وخت ضایع کېږي، اگر که چېرته تا سره په دې کې خلق موافق نه وي او اگر که چېرته تا ته په دې باندې تکلیف هم رسېږي، طالب جان او فاضل محترمه د ورورۍ خواهش درنه لرم چې پام کوه، هسې نه چې دا تا څلور شپږ لس کاله وخت د مدرسو کې تېر کړو هغه هم بیا چېرته سبب د دې شي چې ته چېرته دوکانداري وکړې، هغه دې اخري داسې وخت راشي چې خدای ناخسته ستا پیدا چاته نه رسېږي. دا دعوت به موږ او تاسې چلو، دا محبتي دین موږ او تاسې ته راپاتې دی، موږ او تاسې بیا مخکې وړو. دا چې نبي علیه السلام مبارک هغه ته نازل شوی مبارک په دې سختو شرایطو مشکلاتو کې زما او ستا تر څنګ راورسو. دا چې په افغانستان چې یو لرې وطن دی، په افغانستان کې بیا دشت ارچي یو لرې ساحه ده، نن الحمدلله دلته په سلګونه خلک علما لرو او الحمدلله دا ډېری مجاهدین لرو. دا برکت د دې و چې نبي علیه السلام موږ او تاسو باندې کوشش کړی او دا دین دې زر حد راورسوو. نعرې تکبیر، نعرې تکبیر، زنده باد علمای حق، زنده باد امارت اسلامی، زنده باد مجاهدین، زنده باد شیخ هبت الله اخوندزاده حفظه الله. نعرې تکبیر. عزتمندو مقصود مې دا دی چې د علم او د حفظ معنا به دا نه وي چې ما او تا دې قرار کینو نبي علیه السلام مبارک په دې سختو مشکلاتو کې په ځان هر قسمه د چا خبره منلې، هر قسمه خبره د خلقو په ځان باندې وړې ده، لیکن الهي دعوت دا الهي فرمان نه دی پرېښی. نبی علیه السلام چې کله مبعوث شو مبارک دعوت شروع کړو، قریشو د ده پسې شاته سیسې شروع کړې، خبرې شروع کړل. راجمع شو ای خلقو د محمد په نوم چې څوک پیدا شوی دی هم یتیم دی، دی په موږ کې غریب دی، دی کله کولی شي چې د خلقو مشري دې وکړي. راځئ داسې مشوره وکړو چې د ده دا دعوت ورکړو. سره راجمع شو ولید ابن مغیره ته
ولید ابن مغیره د حج موسم دی خلک به حج ته راځي او دې شخص لګیا دی خلکو ته دعوتونه شروع کوي دا که موږ د هر قسمه خلق راشي نه ته دا خبرې واوري دی د ژبې نه ډېر خوږ دی که چېرته ده سره کښېني خدای ناخسته د دوی په ژبه باندې چې بیا به خلک سابعي کي خلک به بیا بېدینه کي ولید ابن مغیره ورته وایي ای قریشو ستاسو څه فکر دی د محمد په لور چې دا کوم شخص دی آیا دا چېرته کوډګر دی هغه خلکو چې خپل منځ کې سره وکتل ورته وایي دا قول خو موږ نشو کولی کوډګر خو نه دی د کوډګر جادو خپل منتر غواړي خپل فریب او چل غواړي نه د خبرې د چل او فریب نه ډکې نه دی بیا ورته ولید ابن مغیره وایي ستاسو څه فکر دی عیاذا بالله دا مجنون او لیونی دی قریش ورته وایي نه په دې موږ قمل نشو کولی لیونی خو کله داسې وي ځان ته کنځلې کوي کله داسې وي کوم ځای کې غورځېدلی وي کله داسې وي ځان ته زندۍ اچولی وي محمد په نوم چې کوم شخص دی دې کې خو دا عادتونه هم نشته ورته وایي شاید جادوګر به وي شاید ساحر به وي خو دا هر څه چې ورته وویل هغه وویل نه قریش ورته وایي ای زموږ سیده ای زموږ مشره وقیله ولید ابن مغیره ستا سره یې د دې څه شی دی ولید ابن مغیره ورته وایي زه خو چې څومره تصور وکړم دا کوم خبرې چې موږ او تاسې ځان پسې جوړوو وایي دا یو هم پکې نشته دی خو ځه داسې خبره به موږ جوړ وکړو چې دی جادوګر دی او د جادوګري علامې دا ده چې سړی د خپل ښځې نه جدا کوي زوی د پلار نه جدا کوي داسې یو خبره به وکړو په دې سره یې مشوره وکړله لیکن بیا هم د دوی شوم هدفونه مات شولو او چې څوک به راتلل نبي علیه السلام چې به یې ولیدو خپله به یې په مینه محبت راغی د دې کار ونه شو قریش راغلل ابو طالب ته ابو طالب ته زمونږ مشر او دا ستا وراره چې دی دلته زمونږ بوتانو په سیرت بد وی ابو طالبه موږ درنه خواهش دا کوو چې دا ستا وراره دې په خپله غلی که ابو طالب چونکې دی هم مسلمان نه و ویې غوښتل خپل وراره نبي علیه السلام ته جواب ولیږه ای زما وراره خیر دی دا هم ستا کلیواله دی ګیله به یې درنه وشي خپل دعوت دې چلوه البت بوتانو پسې څه مه وایه نبي علیه السلام مبارک ډېر غمجن شو صادر مبارک یې راواخیست هوګې باندې واچو الهه تر اوسه پورې زه یوازې ومه الهه یو تن و چې زما دفاع یې کوله ای تره که چېرته ته زما دفاع کې خو ډېره ښه او که چېرته ته زما دفاع نشي کولی ستا په خاطر زه د خپل حق دینه نه وړم مبارک صادر په اوږه باندې واچو او غمجن روان شو ابو طالب که کافر هم و یا هم غیرت پکې و اواز یې وکړه ای زما وراره راشه ای د قریشو خلکو ای کافرانو خبره واورئ که چېرته څوک په ځان باندې نور پوره کول غواړي زما وراره ته دې بر وګورې وراره جانه چې ستا څه خوښه وي هغه ته وکړه تا زه نشم خفه کولی نبي علیه السلام ډېر زیات خوشحاله شو قریش په دې پوه شو په دې کار ونه شو بل واري د مرګ دسیسه را جمع کړه داسې فکر وکړو راځئ موږ به یې مړ کړو مشورې دې باره کې جوړه کړه دارالندوه کې ټول کفار را جمع شو په دې وخت کې شیطان هم د یو سپین ګري په سیر باندې ځان جوړ کړی او راغلی دروازه یې ټک ټک کړله خیرهدار ورته وایي من فی الباب دروازه زمونږ پته یاده لرئ د پلاني قبیلې څخه یو سپین ګری راغلی کابل ولایت باګرامۍ ولسوالۍ دارالاحناف مدرسه په دې کې راجمع شم دی چې کله کېناستو یو ته وایي ستا سره یاده یو وویل وایي داسې کار به وکړو چې نبي علیه السلام مبارک به د دې کلي نه وشړو شیطان ورته وایي دا ډېره غلطه مشوره ده د ده ژبه ډېره خوږه ده دا که چېرته تاسې بل کلي ته وشړئ هغه د بل کلي خلک به یې ځان سره ملګري کړي وي بیا به په موږ او تاسو حمله کوي ورته وایي نو څه به کوو بل ورته وایي داسې کار به وکړو چې مړ به یې کړو خو د مړ کولو طریقه به یې بله وي هغه به دا وي چې د هر قبیلې نه به یو یا دوه په شمار ځوانان راواخلو او مړ به یې کړو بیا که چېرته بنو هاشم زموږ نه بدله اخلي نو د چا نه به یې واخلي دا خو به د ډېرو قبیلو په دې قتل کې شراکت وي شیطان ورته وایي ډېره ښه خبره دې وکړله ډېر اخره دوی لاړ نبي علیه السلام مبارک ته حضرت جبریل علیه السلام خبر ورکړو
نبی علیہ السلام ستا د مرګ دسیسه د بیدار اوسېږه رضی الله تعالی عنه د مبارک د مخکې ویلي و چې ما او تا به هجرت کوو ابوبکره داسې کار وکړه یو سرلی ځان ته واخله یو ما ته راکړه نبي علیه السلام روپۍ ورکړې ابوبکره دا سرلی دې زما دپاره اخیستې ده دا سمن روپۍ واخله ستا دپاره ما اخیستې نبي علیه السلام ونه منله روپۍ ورکړې دې کې ډېر رازونه دي علما کرام فرمایي شاید راز پکې عبادت چې په خپلو روپیو دا ډېره مزه کوي چې کله د دې خپل کلي نه وځي داسې کلي دې مخ راواړو په ډېر عجیبه اندازې او غمجنه ګیله وکړله ویې ویل د مکې خلکو مکې ته خو زما کلی وې ته خو ما ته ډېره قدردانه وې کاش نن ستا اهل زما په قدر پوهېدلی زه یې د تا نه وشړله زه یې مسافر کړم مکې ته زما کلی د تا نه زه روان یم په ډېر عجیبه انداز کې دا مبارک ګیله یې خولې ته راغله او دا خبره یې وکړله چې کاشکې نن ستا اهل زما په قدر پوهېدلی مبارک یې د خپل کلي وشړی مقصود مې دا دی چې نبي علیه السلام مبارک دا الهي فرمان صادرولو او عملي کولو په خاطر د خپل کلي نه وشړل شو لیکن نبي علیه السلام مبارک د خپل دعوت پرې نه خوځېدو زمونږ پته یاده لرئ کابل ولایت باګرامۍ ولسوالۍ دارالاحناف مدرسه مسؤل مولوي صاحب بلال حنفي مسلمانان دي دا د نبي علیه السلام مبارک هغه تکلیفونو برکتو حافظ جانه نن زما هم تا نه دا مطالبه ده نن زه خواهش هم درنه دا دی دا به نه وي چې فارغ شي او بس نه ته به خپل دعوت چلې دا ستا د حفظ او د علم په برکت نن الحمدلله په عام افغانستان کې یو اسلامي نظام راغلی ښه په برکت باندې نن الحمدلله په کونج دومره یو فحاشي ده هلته په پوهنتونونو کې په خلکو باندې دا بندیز دی چې خلک د حجاب نه کوي نن الحمدلله زما ستا خور چې به روزي ګناه ورته ښکاره کېږي چې خپل مبارک مخ چاته ښکاره کړي لیکن په هندوستان کې دا پابندي ده او تاسې وکتل چې هغه لنډغران پسې ور روانو او زما استاد مسلمانې خورکۍ نه هغه هم په زوره سره یې حجاب لرې کو مسلمانې خورې په تا دې زنده‌باد وي که بیا د هندوستان په کونج کونج کې دې زنده‌باد وي د تا نه دې رسمونه ځوانان زنده‌باد وي او د تا نه دې بېغیرته ځوانان په سل واره قربان شي که بیا هم د دې دومره لنډغرانو په مقابل کې ودرېدې خپل اسلامي حجاب کلیم نه کو او دا چې په هر ځای کې تاسې خوشحاله یاستئ نن دا خبره نشته دی چې د حق نن ستاسې د خوښې نظام دی په کونج کونج افغانستان کې کوي دا که خدای ناخواسته داسې وایي چې ته تللی و چا درته ویل چې ږیره دې ولې پرېښې یا یې درته ویل چې ولې دې دریشي دې نه کړي یا یې درته ویل چې ښځې بار ته راوباسئ زما او ستا په کوفیت به درانه پرته وې لیکن نن چې دا قصې نشته دی دا ستا د مدرسو برکت دی صاحب دا د علمای کرامو برکت دی اخره کې مطالبه درنه لرم او تاسې هم په شوق جواب راکئ هغه خلکو تاسې هم اوس یو قسمه نمایندګان دلته د خلکو ناست دی زما درنه مطالبه ده خواهش کوم زه درنه کوم دا چې الحمدلله خوب نظام راغلی دی آیا په دې موږ په همیش کې اسلامي نظام غواړو موږ قرآني نظام غواړو او که چېرته زموږ سر پر هم د سر نه دا وجودونو نه تېر وي موږ د خپل سرونو هم ورته تېر ناسو دا څو خبرې مو کړې خدای دې وکړي د چا طبیعت پرې نه جوړ شوی او د چا طبیعت پرې خراب شوی نه وي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر